بس خدای پاک یو مقر اوستو یو داسې دوره وه چې ادبي هم وه علمي هم وه او په یو لحاظ سره ثقافتي او مذهبي هم وه. نو د علمي ثقافتي مذهبي د دې ټولو اړخونو خاص وجه دا وه چې زما یو ملګری دی ښاغلی رحیم شاه اخونخیل، نو دا هغه دغه ټول اړخونه د هغه په شخصیت کې موجود دی. هغه هلته کې میشته دی تیرو تقریبا څلوېښتو کالونه، هلته سبق هم ویلی دی، بیا هلته ځان له اول روزګار کوو، بیا اوس اول یې سب ملازمت کوو، بیا اوس روزګار کې خپل تجارت کوي. او د هغه خاصیت دا دی چې هغه د پښتنو مرسته هم کوي، د خیر ښېګڼې کارونه کوي په پاکستان کې. دلته ډېر د پاکستانی کمیونټي چې کومه ده د هغوی مرسته هم کوي، د خیر ښېګڼې بلا کارونه کوي، او هر کال په کروڑونو روپۍ په دغه مد کې خرچ کوي په پاکستان کې. او د هغې نه علاوه جی بله خاص خبره دا ده چې هغه د مسلمانان چې د نړۍ څومره مسلمانان دي په امریکا کې، نو هغه ټول را یو ځای کړي دي او ځان له وایسز آف مسلم یو تنظیم جوړ کړی. نو دغه ټولې موقع ما ته ملاو شوې. زه چې کله د اسلام آباد نه روانېدم، نو تر استنبول ترکی پورې تقریبا پنځه ګنټې شپږ ګنټې مزل و. نو مالته دا محسوسه کړه چې زه کله ترکی کې په استنبول کې جاز کوزېدو، نو د ترکیانو جنډه چې ده د هغې رنګ سور رنګ دی، د پاکستان دا شین دی او د هغې سور دی، او دغسې سپوږمۍ ستوری دی پرې. پاکستان په دې کې دا سپین شته، خدای په کې سپین نشته، بل رنگ پکې نشته، سور دی او سپوږمۍ ستوری دی پکې. نو د هغې ما وکتل چې د ترکیانو عمره قام پرسته او په وطن مین خلک نور نشته. د چې کله په جاز کې ته په استنبول کوزېږې، نو ټولو خلکو خپلو چتونو له سور رنګونه ورکړي دي. نو هر ودانۍ چت چې دی هغه سور دی. ته چې په استنبول کې کوزېږې، نو ته به وایې چې دا خو بالکل زه په سر جنت کې را کوزېږم، چار چاپیره شینکې او په منځ کې آبادی او اوبه، هر طرف ته اوبه. ډېر ښکلی ځای دی استنبول. نو د هغې خلکو سره چې زما څومره ملاقات وشو، نو هغوی داسې د یورپیانو رنګ زیات لري، په هغې باندې د یورپ رنګ غالب شوی دی. ښه کافي خو مسلمانان دي، مسلمانان دي او ښه دي. پاکستان سره د چین د خلکو عمره مینه نه کوي، خو مینه ورسره لري. نو څه وخت ما په ترکی کې تیر کړو، د هغې نه پس بیا زما بل فلایټ چې و، نو هغه اټلانټا جارجیا ته و. نو دغه مزل چې و دا تقریبا یولس ګنټې په هوا کې مزل. چې کوم پښتانه ما ولیدل، نو هغې ډېره ترقي کړې وه. کوم پاکستانیان ما ولیدل، هغې ښه تعلیمونه کړي و. ډېر د پاکستان ډاکټران مې ولیدل چې هغې د هغې یو تنظیم و. هغې زه بللی وم، زه مشر میلمه وم، د هغې ډېر غټ پروګرام و. هغې زه بللی وم او هغې په هغې کې سینیټر هم یو راغلی و، یو پکې د پارلیمنټ ممبر هم راغلی وه. او د هغې باوجود هغې چې زه وبللم، نو د هغې سره هغې انتهایي حده پورې مینه او احترام او تحفې تحایف او ډېر عرصه یې وکړه. او د هغې کمپیټنسي ما وکته چې ټول ډېر پوه خلک و په خپل میدان کې. زمونږ د وطن ډېر منلي شوي خلک، منلي شوي ډاکټران چې هلته د هغه وطن خدمت کوي، او دلته بیا هم د هغه پیسو نه مونږ ته څه فایده رارسي. هغې دلته د خیر ښېګڼې کارونه هم کوي ډېر. نو دغه پکې یو بل اړخ دی. د دې نه علاوه ما دا وکتل چې زه اول لاړم نیویارک ته. نو په نیویارک کې د پښتنو یو تنظیم دی، د هغې نوم دی خیبر سوسایټي. نو خیبر والا چې دي، نو هغې مشر چې دی، نو هغه افریدی دی او ډېر تکړه سړی دی، زمان افریدی. او باقي ورسره یو څو خټک ملګري دي، یوسفزي ملګري دي ورسره. نو هغې ټول په شریکه ډېر کار کوي، ډېر ښه صحافیان دي ورسره. جهانګیر خټک یو ډېر زمونږ د فرنټیر پوسټ اخبار ډېر لوی جرنلیست تیر شوی دی، هغه هلته و. د هغې نه علاوه بل ملګری دی، ډېر تکړه صحافي دی، تاسو په پیژنئ، فضل الله، هغه هم هلته دی. نو هغې هم ورسره ملاتړ کې دي، شاعران، ادیبان، دانشوران ملګري دي، څه ورسره د اردو ملګري دي. نو هغې ټولو ډېر ښه غونډه وکړه او ډېر په غټه پیمانه خلک را بللي وو. زما په اعزاز کې ډېر ښکلی پروګرام وکړو او ډېره مینه وکړه.
نو هغه هغه ماخام زما د پاره ډېر خو ډېر خوند مې ترې واغست. بیا د هغې نه پس هلته وګرځېدو د نیویارک ښار مختلف تاریخي ځایونه مو کتل. د 9/11 دا قیسې پیسې چې کومې شوې وې د هغې سره یو میوزیم و هغې ته لاړو. دا تاریخي عمارتونه چې دي ته لاړو, بازارونو ته لاړو. هلته مې یو تھیټر وکتو, یو سټیج ډراما او الادین باندې, الادین دا ډرامې نوم و الادین. نو هغه ډېره ښه ډراما وه, ډېر ښه اکټنګ و پکې, ډېر ښه اعلی معیار و پکې. په دې چې زه خپله باندې تھیټر ما لیکلي دي, نو د هغې د وجې نه ماته پته ده چې څنګه کېږي. دلته د اشترحال کې رحمان بابا باندې یو پلے مونږ کړې وه, درې ورځې چلېدلې وه, ډېره ښه وه. ما وه جبګل, جبګل ډایرکټر و. نو ما چې هلته وکتل نو د هغې معیار ډېر اوچت و. د هغې سره سهولتونه هم ډېر و او د هغې سره وسایل هم ډېر و. نو هغې چې کوم معیار لرو نو هغه معیار ته مونږ ډېر په مشکله به چېرته رسو. د دې سره سره خلکو دومره په خاموشۍ سره اورېدو چې چا بالکل خبرې نه کولې, حال کې شپږ سوه خلک ناست و. خو تا به وایي چې هېڅوک نشته. او په یو یو سین باندې به هغې ته ښه باقاعده کلیپ او باقاعده دغه ورکو, داد ورکو. نو ډېر انوالو خلک او واقعي چې ډېر ښه پلی وه. او د دغه پلی بنیاد اصل کې زمونږ د سیمې دی, د ایران د سیمې دی. هغه وخت کې وته دغه وې پرشیا, پرشیا باندې دغه علاقه ټوله مشهوره. په دې کې څو څو ملکونه وو, دا علاقه هم پای کې شامل وه. په سموده کې خراسان هم پکې شامل وو. نو دغه یو عبرتناکه قصه وه. نو هغې ورله یو نوی جدید انداز کې یو نوی رنګ ورکړی دی او په هغه رنګ باندې هغې ځان هم شته کړی دی او دغه قصه هم شته کړې ده, قصه هم شته شوې ده. نو هغه تھیټره خوندونه مې یاد دي تر اوسه. بل مې دا محسوسه کړه چې په هر یو ښار کې څنګه چې دلته جوماتونه دي, نو دغسې په هر ښار کې ښه ښایسته جوماتونه دي. او په هغې کې امامان هم آفیشل هغې مسلمانانو ځان له راوستي دي او ساتلي دي او خلک پکې باقاعده مونځ کوي. نو دا پکې یو ډېره ښه خبره وه. د دې سره سره بله دا ده چې د امریکای خلک نیویارک لږ کنجسټډ دی, رش پکې لږ زیاتی, خلک لږ شور پکې هم زیاتی. خو هلته خلک هارنونه نه غږوي, خو په نیویارک کې لږ ډېر هارنونه غږیږي, ځکه چې دا نور غیر ملکیان پکې ډېر دي. نو دیو اکثر هارنونه ډېر غږوي او لږ تنګ هم دی نیویارک. هغې کې بلډنګونه ډېر دي, کوسې کوسې دی, ټول کوسې کوسې. نو دغه خلکو دا مزه ده چې کله ته په لار روان یې, نو چې ته د هغې نه سمه دد غواړې, نو هغې درته لفټ درکړي او ستا مسله حل کړي, باقاعده ستا مسله حل کړي. او چې د چا سره وخت نه وي, نو هغه به در ډېر په عجزۍ معافي وغواړي چې یاره زه نه شم, زه وزګار نه یم. او چې په لاره ځې نو مطلب خلک درته په ښه نظر ګوري, څوک په تا کې کار نه لري, څه بغض عناد څه کرکه به ته په مخ ونه وینې, نفرت به په مخ ونه وینې. تا ته به داسې مسکه مسکی شي او بس زیبه په خپله مخه به روان وي. د دې سره سره بیا د نیویارک سا علاقې موکتې چار چاپېره تاریخي هغه اوږدې قصې دي. د نیویارک تاریخي پیزه مو وخوړه هلته. پیزه چې ده, نو زما دا اندازه ده چې دا د پښتو د پیاڅې نه وته پیاڅه, او ځکه چې دا دې ته پیزه نه وایي, پیزه وته وایي, پیزه. نو زما دا خیال دی چې دا ځکه چې پخوا به پښتنو په ډوډۍ د پاسه څه انګولی واچو, څه ترکاري به یې په واچول او هغه به یې بیا خوړله. یو انګریز چېرته به پخوا راغلی و, نو هغه ته به چا ساګ واچول د سوکړک باندې, جوارو په ډوډۍ وته ساګ واچول, نو هغه ته یې ساګ وخوړه وې دا پلیټ هم واپس والی. نو دا ده چې امکان داسې ښکاري چې دغه نو هغه هلته مونږ د هغې هغه چیز پیزا وخوړه. دا اولنۍ د پیزې بنیادونه وایي, دغه یښودی شوي وو چې چیز پیزا د نیویارک ډېره مشهوره وه. نو پخوانی دوکان وم په هغې کې موخوړه او ډېر خلک وو او ډېر ګپونه خبرې مبرې هم پکې مو کېده مقامي خلکو سره هم. په دې باندې باران هم ورېدو, ډېر شړخ پړق باران ورېدو. بیا جن واشنګټن کې مې یو دوه شپې وکړې. واشنګټن خوا کې یو بله تړلې سیټي ده, نوم به ماته رایاد شي, ورجینیا. ورجینیا چې ده نو هغه بالکل تک شین میدانونه دي او ونې دي او ځنګلې دي. امریکا ټول ځنګلې ځنګلې دي, بس په ځنګلو کې دننه سړکونه تللي دي او ښارونه هم د ځنګلو په منځ کې دي او یا د اوبو په منځ کې دي. نیویارک چې ننوځې نو دوه ځایه د اوبو لاندې لارې تللي دي, دوه ځایه.
او بو لاندې سورنګان جوړ کړی دی ولاره تللی دی نو هغه خاص مزه غمې چې سړی ګوري پای کې رشمې ډېر تنګې تنګې لارې تللی دی وته او د هر طرفه چې لارې راغلي دي نو زیات تر اوبه دي او واشنگتن لگ فراخه دی د نیویارک په نسبت باندې نو بل واشنگتن خار کې څوک ډېر نه اوسیږي خلک زیات تر په ورجینیا کې اوسیږي ورجینیا لگ داسې مضافات دی او ارزانم دی لگ نوخار دی بالکل نوخار دی نو هغې کې د یو ملګري ډېر خوږ ملګری و چې هغه مونږ له ماله ډوډۍ کړې وه مونږ لاړو دغه ځای ته او هغه مختار خلیل مختار خلیل زمونږ وایس آف امریکا کې ملګری دی وایس آف امریکا ټول ملګري راغلي وو نفیس ټکر او نوشیروان قلندر او ډېر ملګري وو نو هغې سره کېناستو ډېر ګپ هم ولګو ډېر وخته پورې ناوخته پورې ناست وو داسې ځای وو چې بس شین میدان و چار چاپېره و باران ورېدو نری نری و یخه یخه هوا چلېده او ښه کافي یخني وه نو هلته کې مو ماښامې تېر کړو تر ناوخته ناست وو ډېر ګپونه مو ولګو ډېره مو خندل ډېرې د ریډیو د ورځو قصې م وکړې یو بل ته لطیفې مطیفې په کې هم رالې د سعدالله جان برق صاحب او د بسمل صاحب لطیفې بسمل صاحب برق صاحب یو لطیفه مې پکې ما وویل بای پورې خلکو ډېر وخندل یوه ورځ برق صاحب نه ما ته پوښتو چې یاره د سوابۍ مې نواب علي خان نواب علي خان یوسفزي صاحب کلی چې دی وایي چې دې ته دا لاره څنګه ده لاره ښه ده په خپله خپل ګاډي کې سړی لاړ شي او که نه په پرایویټ ګاډي کې لاړ شي نو هغه وی یاره وی د نواب علي خان یوسفزي د کلي لاره دومره خرابه ده چې زما په بس کې سپلای شلېدلې وه نو هغې پورې خلکو ډېر وخندل ډېرې لطیفې په کې د برق صاحب د بسمل صاحب ډېرې ښکلې ښکلې لطیفې او ډېرې ښه خاطرې په کې بیان شوې نو هغه ملګرو سره د شپې ناسته وشوه بیا په سبا باندې وایس آف امریکا دفترو ته زه لاړم هلته مو د ډیو ریډیو څانګه وکته بیا مو د اشنا ریډیو څانګه وکته بیا په کې وګرځېدو د چاینا او د مختلفو ملکونو د هغوی د براډکاسټر سره ملاقاتونه وشو کېناستو ګپ شپ هم ولګو خو د ټولو نه زیات خوند په کې د افغانستان هغه ملګرو وکړو ځکه چې هغوی سره مونږ په خپله ژبه کې خبرې کولې نو ډېر خوندونه هم ترې واخسته او هغې هم خوشحاله شو د هغې سره مو د براډکاسټنګ په معاملو ډېرې خبرې وشوې د هغې مشینري چې ما وکتل نو هغه هم ډېر اډوانس او ډېر ښه کار روان زمونږ ډېر تکړه تکړه ملګري هلته دي خپل کار کوي بیا د هغې نه پس جي مختلفو خلکو ډوډۍګانې کولې زما څخه خپلوانو پکې هغې سره ناسته وشوه بیا وګرځېدو د نیویارک نه پس د واشنگتن هغه بلډنګونه چې کوم یادګار دي وایټ هاوس او های کورټ او د هغې نه علاوه چې کوم تاریخي عمارتونه او ځایونه دي هغه ټولو ته لاړو وګرځېدو هلته د وایټ هاوس مخې ته یو بابا ناست و هغه وایي چې وخت په وخت باندې داسې داسې خبرې لیکي چې هغه هر څوک نشي لیکلی یو کارډ یې ځان ته مخې ته ودرولی او په هغې لیکلي نو هغه د کشمیر په باره کې لیکلی وو یو شی او هغې نیولی د هغې تصویر ما ویستی و ما سره به یي کېدای شي فیسبوک باندې شیر شوی مې د هغې نه علاوه د مزدورانو په حق باندې هغه یو دغه کړی و لیکلی و یو قرارداد دغه وخت کې یومې مئی په کې راغلی وه که نه یومې وی وه د مزدورانو په حق ډېر ښه قرارداد لیکلی و هلته ناست و او مختلف قسمه کردارونه او شخصیتونه سره ملاقاتونه وشو کېناستو ډېرو خلکو سره په مختلفو موضوعاتو خبرې وشوې او ما دا محسوسه کړه چې هلته خلک هسې نه کینی هر څوک لګیا دی څه کار کوي هر څوک په څه کار کې اخته دی او زیات تر خلک آنلاین لګیا دي کار کوي چې کوم ملازمت کوي نو هغې آنلاین دي هر چا سره خپل لیپټاپ په ګاډي کې دی چې کوم ځای کې ضرورت شي بس لیپټاپ راوس پړي او کار روان وساتي دا د کورونا نه پس هغې وی چې زیات تر سیزونه آنلاین شوي دي نو دغه پکې یو اړخ و د دې نه پس په اوو ریاستونو باندې مونږ سفر کړی دی هغه اوږدې قصې دي مطلب دی چې ډېر په خپله مې پکې ډرایوینګ هم کوو دې ځای نه چې زه تلم نو ما ته ملګري مې ووی چې یاره انټرنیشنل لایسنس جوړ کړه چې راځې نو ما د دې به څه فایده وي نو ما ته وی چې دې به تا ته نقصان وي خو ما ته به فایده وي ما څنګه به ګاړی په شریکه چلو او جی نو مطلب چې ګاړی په شریکه باندې مو چلو او ګرځېدو به نو ما د دې نه هم خوندونه واغسته چې د هغوی د ټرافیک د اصولو پابندي شته ډېر زبردست قسمه پابندي شته
او دا غین علاوه اشاری چی دی دا پټه مټه ټوله پټولو روډونو باندې پټول وطن کې خصهی جوړی دی چې دا پارټیشن دی دا هر یو لائن دی دا هر چا خپل خپل ټریک دی پای روان دی او دا سپیډ لیمټ دا هر چا دی پاګه گاړو کوم دا سیزه چولې دی چې پای کې دا سپیډ لیمټ کرلی کلی نو گاړ هم چې دا غی لیمټ نو چت شین تا ته आवाज وکړي چې ناروا مکو نو دومره پکې خدای بل داسیز دی چې موږ خو په کیلومیټرو باندې ګرځو هغې په میلونو ګرځي په امریکا کې هر شی مختلف دی او هر شی چې دی هغه لږ غټ دی لکه ګاډي هم ډېر غټ دي د هغې نه علاوه سامانونه هم د خوراک سیزم مطلب زیاته پیمانه کی د یو کس دپاره او دغسې هر شی د ټول دنیا نه مختلف دی هغې لیټر نه استعمالوي ګیلن استعمال ہے مطلب دا تیلو دا پارا آئی گیلن دے منگا وہی لیٹر کا نا آئی گیلن دے داغین علاوہ داغی کم قانون چھ دے نو آغا پا ہر چالا گو کی گی بیام ہر سو کئی وائلیشن کئی خوصہ سیزون دا سیدی چھ پا آغی باندے دل تا چھ کم سیزون پا بندی دا نال تا پس سیزون پا بندی نشتا آغی دغا حدا پورے دے بل پٹول امریکا کی گرزا چھ تنا نواتا ہے نو بس تا ټول هر څه تلاشي مالاشي شوې ده هلته ستا څوک نه تانه کارډ غواړي نه نه تپوس کوي نه دې تلاشي اخلي ښه ډاډه ګرځه نو دا یو خبره ده چې هغې خپل خلق چې دي هغې ډېر آزاد او ډېر لیبرل ساتلي دي خپل پولیس او خپل قانون یې دی هغه هم په خلکو منلی دی نو چې څوک خامخا ناروا نه کوي په هر وطن کې ناروا کوونکي یي خلک خو عام عمومی او زیات خلق چې دي نو هغوی د قانون پابند دي د قانون پابندي شته بیا جی په جارجیا کې زما د جارجیا د ټولو نه جامع دغه و چې هغې کې ما ډېر وخت تیر کړو نو هغې کې زما اول ورځ ملاقات وشو د جارجیا د ډاکترانو سره هلته چې څومره ډاکتران دي اپنا یو تنظیم یې جوړ کړی دی څه شی دی امریکن پاکستانی فزیشنز صدا سی او تنظیم دے او سی اسوسییشن نو هغه چې دی جی نارت امریکا اپنا کنه آخر کې نارت امریکا نو هغه چې دی یعنی امریکن پاکستانی فزیشنز آف نارت امریکا نو هغه ډیر غن تعداد کی ډیر غن تعداد کی پاکستانی ډاکټران دی ول ته ډیر لوی خدمات کوي او هغې ډېر غټه غونډه کړې وه د هغې که چا تصویرونه کتلي نو ډېر غټ محفلو تقریبا داسې د 290 تر 300 پورې ډاکتران راټول شوي وو فیملی زمو او بیا ډېرې خبرې اترې مو شوې هغې کې کارنامه دا ده چې د دغه ځای خلک چې دي هغې په خپله باندې ځان له مسلمانانو دوه سینیټران او دوه اسمبلۍ ممبران ځان له منتخب کړي دي او لیږلي دي سینټ ته اسمبلۍ ته نو په دغه کې د دې ډاکترانو کمیونټي هم کافي لاس دی دغه زما ورځ د ډاکترانو سره وه هغه پاکستاني ډاکتران چې په امریکا کې دي بیا ورپسې ورځ چې وه نو هغه زما د وایسز آف مسلمز تنظیم یو میټینګ ته زه لاړم نو هغه میټینګ کې ما د دنیا مختلف دغه ولیدل قومیتونه چې هغه مسلمانانو ټوله او هغې دا میټینګ ته راغلي وو په هغې کې هغې د جولای کې د یو کانفرنس د پاره پلیننګ کوو په هغې کې ورسره زم ناست وم خبرې اترې پکې وشوې دوی د دې نه مخکې هم ډېر پروګرامونه کړي دي او ډېر په ښه انداز باندې کیږي زما دا ملګری چې دی رحیم شاه خونخیل نو دی په دغې کې هم یو ډېر کلیدي کردار ادا کوي او منډه تړله او خرچې او دې دپاره هم مطلب چې هر وخت تیاری نو هغې کارنامه دا کړې ده چې یو خو یې سینټ او اسمبلۍ ته خپل ممبران رسولی دي بل دا کړې ده چې په زیات تر سکولونو کې مسلمانانو بچو ته حلال فوډ رسولی دی هغې ته حلال ناشته ملاویږي حلال خوراک ورته ملاویږي په سکولونو کې نو دا یو کارنامه ده دا یو ډېره لویه کارنامه ده چې هغې دا کړې ده او دا به ورو ورو خورېږي په ټوله امریکا کې به دا خوریږي چې بچو ته به دغه ملاویږي د دې سره سره امریکا چې دی نو هغه دومره د فراخه ذهن سټیټ دی دومره فراخه ذهن وطن دی چې هغې د هر مذهب خلکو ته پوره پوره ازادي ورکړې ده او مسلمانان پکې ښه
په فراخ زړه باندې خپل ټول اکټیویټیز کوي، خپل منځونه، خپل روجې، خپل اخترونه، دا غیر علاوه جنازې، مقبرې، هر څه ما پکې په دوه جنازو کې هم شرکت وکړو. نو او په ګڼ تعداد کې خلک مطلب داسې جنازې وي لکه څنګه چې دلته یې غټې غټې جنازې چې پکې مطلب دا چې 1450 خلک موجود داسې جنازې، نو هغه کامیابي ده د خلکو. بلې ځان له ډېره غټه مقبره فراخه مقرر کړې ده، بیا یې اسلامک سنټر او مدرسې جوړې کړي دي، جوماتونه جوړ کړي دي، په هغې کې وخت په وخت باندې دیو پروګرامونه کوي، تبلیغیان ځي هلته، هغوی خپل اکټیویټیز کوي. نو دغه پکې یو بل اړخ دی، دا مطلب دی چې یو اضافي اړخ شو. نو زما پکې دغه مدرسو کې زموږ یو پروفیسر و د پېښور یونیورسټۍ، نو هغه هلته کې مشته شوی دی او هلته کې یو مدرسه پرانستې ده، جومات دی، یو ډېره فراخه علاقه ده. دا بنیادي کردار د هغه دی، پروفیسر ډاکټر عبدالغفار د بنو د سیمې دی، او هغه هلته کې مشته دی، هلته کې ډېر لوی کار کوي، لګیا دی خپل انداز باندې کار کوي. نو دغه ټول ملګري په خپل خپل ځای، لکه هغه ډاکټران دي، هغه که تاجران دي، هغه که شاعران دي، هغه که عمر علي رشید، هغه که فرض کا د نورو کمیونټیز خلک دي، نو ټول یو بل سره اتحاد او اتفاق لري. عابد ته وکړه جواب. نو د دغې ما دا محسوسه کړه چې یو خو دا دی چې ما څومره وطنونه کتلي دي، نو ما پکې په دومره ازادۍ سره مذهبي دغه نه دی لیدلی چې خلکو ته د مذهب دومره ازادي نشته پکې بالکل. د دې نه علاوه بل پکې ما دا کتلي چې څوک کار کول غواړي، نو د هغې دپاره ډېره موقع ده. زه چې کله هلته کوز شوم ایرپورټ نه ووتم، نو په یو بورډ باندې لیکلي چې ویلکم ټو د لینډ آف اپرچونیټیز، یعنی که ته څه کول غواړې نو ستا دپاره ډېرې موقع دي. نو هلته هر چا دپاره موقع شته چې څوک هم روزګار کول غواړي، نو د روزګار دپاره ډېرې موقع دي. خو شرط دا دی چې داسې هلته بدقسمتي دا ده چې زمونږ د وطن خلک ډېر د قانون پابندي نه کوي، نو د قانون پابندي نه کول چې دي نو هغه ځان له کار کتل غواړي، کار کتلي او چې قانون پابندي کوي د هغې سره ټیک ټاک اوسېږي، نو هغوی به دې هم خیال ساتي، پتا پسې اوس کمپیوټرایز ریکارډ جوړیږي. نو چې ته یو ځل پابندۍ خلاف ورزي وکړې، بل ځل یې وکړې او بل ځل یې وکړې، نو بس آخر کې را وباسي. نو د دغې وجې نه د قانون پابندي پکې ضروري ده چې د ټرافیک د قانون پابندي کې، د سټیټ د قانون پابندي کې، نو بیا یې سم نشته. او ډېر د خوند موسم دی، ډېر ښه خلک دي، ډېر ښه ماحول دی، نو هلته د اوسېدو دپاره پوره پوره امکانات موجود دي. پتا څه پابندي نشته، نه ستا مذهب ته، نه ستا عقیدې ته، نه ستا روزګار ته، نه ستا شخصیت ته، نه ستا صلاحیت ته، هیڅ رکاوټ او هیڅ پابندي او هیڅ خنډ نشته. نو که تا کې څه زور یې څه خوروایي، نو بس ورځه پې، او چې څومره کار کولی شي هغومره تا ته پوره پوره موقع دي. هلته تنخواګانې چې دي، نو هلته د میاشتو میاشتو نه وي، هلته د ګینټو په حساب هم وي، او د کال تنخوا ویلی کېږي چې کال کې به دومره وي. نو څوک د ګینټو په حساب اخلي، څوک د هفتو په حساب اخلي، څوک د میاشتو په حساب اخلي، څوک د کال په حساب باندې اخلي. نو د هغې دپاره تنخوا مقرر وي، که څوک هفته پس خپله تنخوا اخلي نو ته ملاویږي. بله دا ده چې ډېر انتهایي صحت افزا ځای دی، خلک چې دي خوراکونه پکې هم ډېر خالص دي، د حلال حرام چې دی د نورو هیوادونو په نسبت باندې دلته لږ آسانی وي. لکه مونږ چې ځینې یورپي هیوادونو یا چین ته ځونو، هلته د حلال د پاره د غوښې په معاملې کې اکثر ډېرې مسلې چې چرګ ته خورې نو تا ته پته نه وي چې دا حلال شوی دی که نه دی، یعنی کلمه پرې ویلی شوی دی که نه ده. په دې چې ما اورېدلي چې په یورپ کې په یو ملک کې مسلمانانو منډه ترړه وواله، نو هغوی بیا داسې نظام جوړ کړو چې چرګان به چرته حلالېده، نو هغې کې مشین کې بسم الله الله اکبر فیډ کو، هغه به د هغې نه پس ټک ورکوو. نو چې چرګ به ولی په کم طرف وراغی، که په سټو که په مری وو، خو ټک به یې ایستو که نه. نو دغه پکې یو و، نو هغې بیا هم کوشش کړی خپل. خو دلته چې دی نو دا یو فایده ده چې تا دپاره چای سي، نو که ته نه خورې غوښې مخې نو حلال خوره. هغوی ته چې ووایه چې ماله حلال فوډ،
نو ای بتاله بیا واقعی حلال فود درکی چه نئی وسره ده تبوی نشتا او چه یه نو بیا بتا تا حلال نو ده دقی وجه نا خوراکونه هم پاسانهی بانده تا تا هر قسمه ملاویگی او با هم دا غزه موقته چه خدی موسم هم خده خلق هم خدی خو بس داده چه مونگ چه پخپل خیه تا چه خیسته یه نو دنیا خیسته ده وقت پخپل خیه نو هر سطیک دی خو کتا نوی خنو آغا جانتم پس ری بانده او رو سکور شی نو کم خلق چیزی نو چایی دا قانون پابندی نکه وغی دا غزه دا اصول و دا خیال نساتی دا معاملات و نو بیا مسئله جوڑی دیشی نو دا مختصر غنده سفر و خدا دا چه ما دا محسوس اکلا چه زمونگا کم پاکستانی هل توسیگی نو آغی هم دا آغی پشان شوی دی آغا سی دا قانون پابندی که آغا سی دسپلین دی نو آغی پکی کامیاب دی او چې کوم پکې دا قانون پابندی نه کوي او هغه سي اکټیو نه دی او هغه سي کار نه کوي نو بس هي په تاوان کې دي هغه خو خوار دلې او خوار په هندستان ډېره مننه.